بسم الله الرحمن الرحیم. دوم تاکید و تابع است که حال مدبور مقرر گرداند در نسبت یا در شمول تا سامع را شک نماند. من خاتمی بیان شروع کړی و دام ویلو چې درې فصل پکې دي او به باول فصل کې د توابع بیان دی. نو اولم د تابع تعریف کړو، استلام بیان کړو، حکم بیان کړو، اجمالی طور باندې دغه بیان کړو. نو تابع غلفظ تویل کیږي هغه لفظ ثانی ته چې معرب وي په اعراب سابقه باندې او جهت د اعراب هم وي. او دویم استلا تابع دی او د چا چې تابع وي هغه ته مطبوع ویل کیږي. او دریم حکم دا دی چې د تابع او مطبوع اعراب به وي، تابع به معرب وي په اعراب د مطبوع. او به دا پنځه دي، اجمالی بیان دا چې پنځه دي. هغه کې اول نمبر عطف او صفاتو نوم ول تعریف کړي او اقسام ول ذکر کړي او به د هر قسم ته شرطونه دي او به اخره کې قاعده تعریف دا او هغه تابع ته ویل کېږي چې دلالت کوي په هغه معنی کوم چې مطبوع کی وي یا په هغه معنی کوم چې د مطبوع په متعلق کی وي. دوه اقسام دي، یو ته صفت به حاله وي چې هغه کې دلالت په هغه معنی باندې کوم چې مطبوع کی وي، او دیم صفت به حال متعلقه چې په دلالت په هغه معنی کوم چې د مطبوع په متعلق کی وي. به چې اول قسم دی کې با تابع د مطبوع سره د لسونه په څلورو اشیاء کې موافق وي. مذکر مؤنث کې به وي او تعریف تنکیر کې به وي، افراد تثنیه جمع کې به وي او رفع او نصب جر کې به وي. او دویم قسم به د پنځو نه په دوو کې پنځو اشیاء په دوو کې موافقت لري، یو تعریف تنکیر کې او بل رفع نصب او جر کې یو بدی کې موجودیږي. او قاعده هم دا بیان کړی و چې کله جمله خبریه دا صفت راځي لپاره د نکری. مرحله دویم نمبر تاکید، تعریف د تاکید بکو، اقسام به بیان کو او به د دې کې میثقی دي دغه بیان به کو بس تدری باسا اخر کې بوله قیدی مو یو کافینا. تاکید خپل معنی د لغوي مضبوطواله اصطلاحي تعریف د هغه تابع ته ویل کیږي یو چې حال د مطبوع مضبوط کی دوا دا تابع ته ویل کیږي، یو چې حال د مطبوع مضبوط کی دوا نسبت کی مضبوط کی یا په شمول کی. نسبت کی مضبوط کی څه معنی چې کوم نسبت د فعل فاعل ته شوی دی دی کی دا احتمال ختم کی چې مجاز دی. مجاز نه دی، څه چې ممدقه ده یا کې دی شي متکلم غلط شوی، نسیان ورته شوی، وینا نه غلط شوی، نه نسیان شوی دی. لکه جاءنی زید راغلی ماته، نو کې دی شي سړی وی زید نه راغلی، څوک را لېږلی مجازن وی، یا نسیان ورته شوی زید نه امری، یا سی غلط شوی زید نوم یې اخیستی، نغه دوباره وی جاءنی زیدون زید راغلی دی، نه مجاز دی نه راته نسیان شوی نه غلطی شوی. وای نه شولې دا بچا کې ته حال د مطبوع مضبوط کو په نسبت کی، کله په شمول کی جان القوم قوم راغلی ما ټول بنی راغلی او څو کسان براغلی كلهم ټول بټو راغلی. وای نه شو به بهرحال تاکید هغه تابع ته ویل کیږي یو چې حال د مطبوع مضبوط کی دوا په نسبت کی ندل تکلم منصوب چلی مسند دا مکرر وی ضربا زیدون بھئی صرف وحلی گڑی بل سنے یاد او کلم مسند الیہی کی لکه جاءنی زیدون
زیدن بل څوک نه یادوم هم زید یادوم ورته وګورئ دوم تاکید او تابع است دا هغه تابع دی تابعی است که حال مطبوع را چې حال د مطبوع مقرر گرداند دا مضبوط کی در نسبت په نسبت کی یا در شمول یا په شمول کی تا سامع را شک نه ماند تر دې چې سامع ته به شک پاتې نشي نمبر مضبوط کی یو دویم نمبر مونږ ویلو تاکید اقسام به بیانونه تاکید دوه قسمه معنی دي خپل تعریف نه معلوم شو یو د تاکید لفظي ویل کیږي د شکل نسبت کی مضبوطوانه راولي او بل ته تاکید معنوي ویل کیږي د په شمول کې راولي تاکید لفظي تاکید معنوي به تاکید لفظي چې دی د دې تعریف دا دی چې تا په تکرار د لفظ سره راځي هغه دا چې کله فعل مقرر کا منصوب کله اسم مقرر کا منصوب الیه یدا شان مبتدا او خبر کی مبتدا مقرر کا خبر مقرر کا او کله حرف مقرر شي ان زیدا قائم خجی و تاکید بر دو قسم است تاکید بر دو قسم ده لفظی و معنوی یو لفظی ده بل معنوی تعریف ده لفظی تاکید لفظی بتکرار لفظ است دا بتکرار ده لفظ سره لفظ عام ده فعل مقرر وی جمله فعلیه کی فاعل مقرر وی مبتدا مقرر وی خبر مقرر وی جمله اسمیه کی یا حرف مقرر وی مثال زید قائم ترکیب بچن کو زید مؤکد د چاچی تاکید کیږي هغه مضبوط بچن وایو مؤکد او زید تاکید تابع نو مضبوط سره د تابعنا مؤکد سره د تاکید نه مبتدا قائمونه خبر ضرب زید ضرب فعل مؤکد ضرب فعل مؤکد تاکید دا به شریک باندې فعل او زید نه فاعل دا شان ان زیدا قائم تاسو په شولې به تاکید معنوي د دې د بل خپل حروف دي نه اته حروف دي والله تاکید معنوي په اته حروف مو یا لفظ ما تاکید معنوي د دې لپاره اته الفاظ دي لکه فرق پکې کوم تاسو سره وکړي و تاکید معنوي به 8 لفظ دب اته الفاظ سره دي نفس عين دوا كلا وكلتا دري كل سلور اجمعوا اكتو اوتو اوسو سلور دا شو نزين چا نه حساب کړی دي کلا وکلتا دواړه بیل حساب کړی نه هم جوړيږي تاسو به شولې برحال تعریف هم وکړو یو تقسیم هم وکړو دوا او بهم د تاکید لفظي تعریف وکړو او وس تاکید معنوي تعریف کو هم کړو او داغي کمی ما ول د صيغو بیان بور لکو ناراضي د صيغو بیان لوس ملي سب دا نفس او عين چرا تخکاری کنه نفس او عين دا دواړه د مفرد د بارم راضي او تسنیه د بارم راضي جمع د بارم راضي مذکر د بارم راضي مؤنث د بارم راضي او دې کې د مطبوع په مطابقت کې تابع بدليږي د موقت په مطابقت کې تاکید بدليږي که مذکر یو شانی که مؤنث بل شانی او صيغه بدليږي او ضمیر بدليږي که تسنیه و یو شان صيغه وي یو شان ضمیری که جمع و یو شان صيغه وي یو شان ضمیری که مفرد و یو شان صيغه وي یو شان لنډه دا افراد تسنیه او تذکیر او تانیث کې به صيغه بدليږي او ضمیر بدليږي لکه جاءني زيد نفسه جاءني الزيدان انفسهما غرا نفس انفسه شو دا د جمع وزن د انفس
بعض علماء فرمای تسنیه وزن بی نفساهما نفسا او جمع د بار جاءني زيدون انفسهم دغه شان جاءني زيد عينه اعينهم اما نص بار جاءني مثلا جاءتني زينب نفسها انفسهن وعين ربرين قياس كن به دویم نمبر شو کنه کلا او کلتا دي دا صرف تسنیه د بار راځي مذکر د بار کلا او د مؤنث د بار کلتا جاءني الزيدان كلاهما والهندان كلتاهما ویم وکلا وکلتا خاصا بمثنى دا صرف تسنیه پورې خاص دي بقای چې کوم پاتې شو کلو اجمو اقتو ابتو ابصو دا غیر تسنیه د بار راځي معنا مفرد د بارم راځي جمع د بارم راځي بیا مذکر د بارم راځي مؤنث د بارم او بدی کې اول کوم کلو د کنه کلو دلته به صرف ضمیر بدلیږي او په بقیو کې به صيغه بدلیږي تخپل مدبوب په لحاظ سره به ضمیر بدلیږي کلو کې او نور کې به جاءني القوم كلهم او مثلا اشتريت العبد ولم يؤخذ كله اشتريت الجارية كلها نرسي بهرحال او مثلا جاءتني النساء كلهن نو مفرد د بارم راځي جمع د بارم اور سره دیمه خبره چې دې کې به ضمیر بدلیږي صيغه به زی بزي او بقایو کې به صيغه بدلیږي بقای څوک دي اجمعوا اقتو ابتو ابصو مفرد د بارم افعلوا وزن راځي افعلوا اشتريت العبد اجمع مؤنث بر وفعل راځي اشتريت الجاريه جمعاء او دغشن بطعاء بس ورزه بصعاء بقطاع او د جمع لپاره مذکر جمع لپاره افعلون وزن اجمعون اقتون ابتون ابصعون او مؤنث لپاره فعلوا وزن راځي جمعوا قطعوا بطعوا بصعوا نو مذکر لپاره افعلوا مفرد مذکر مؤنث مفرد مؤنث لپاره فعلا جمع مذکر د بار افعلون وزن او د جمع مؤنث بار فعلوا وزن ورسیدل وتوري وجعل القوم كلهم اجمعون واكتون وابتون وبصعون وصلت اخري خبر دا بیانی دا اكتو ابتو ابصعو چې دي کنه دا د اجمعو تابع دي او تاسو به د تابع په مطبوع مقدم ناراضي لہذا مقدم په هم ناراضي تابعین دی او تابعین د اجمعو دی او مقدم په اجمعو معنی ناراضي تبوي شو کنه دی خو ته ګور به خوب نه درځي بدان بوي شک اقطعوا وابطوا وابصوا اتباعا باجمع دا تابع د اجمعو دی پس بدون اجمعو بغیر د اجمعو دا منو ویل بغیر د اجمعو ناراضي څنګه تابع دی او مقدم بر اجمعو نباشن او مقدم په اجمعو معنی ناراضي مسله ز حاصل دا تعریف د تاکید هم وکړو دوا اقسام مولا بیان کړل تاکید لفظي تعریف هم وکړلو به تاکید معنوي تعریف دار چې باته الفاظ راځي بس دا تعریف دی نو تعریف تقسیم به د هر یو تعریف دري او به د صيغو بیان هم وکړو پوه شئ اوس یو څو قاعده ووري اول دا صحیح د کافی دا سے فرمای فالاولان يعمان باختلاف صيغتهما وضميرهما نفس عين يدي دا ډول عام دي په اختلاف د صيغه او ضمیر سره مول دا ور سره بدليږي خبرم کړی وکنه او به کلاو کتاب مبارک وي وسانی للمصنع صرف د تسنید لپاره راځي
او باقی پاتې شو كل اجمع اكتو ابتو ابصو والباقي لغير المثنى راضي به فکر لك فرق دی باختلاف الضمير في كله وكلها وكلهم وكلهن هغه اختلاف د ضمیر دی او اختلاف د صيغه به په باقیو کې اجمع مفرد مذکر جمع مؤنث مفرد اجمعون مذکر او جمع دا مؤنث جمع لپاره ورسره قاعده ده چې په کولو او په اجمعو سره بداغه شي تاکید کیږي چې هغه د اجزاء اجزاء ولي چې افتراق حسن قبلي دا یو شی چې اجزاء لري او حصي تور باندې تقسیم قبلي نرسي او کنه قبلي لکه جاءني زيد كلهون شویل زید کې اجزاء دي خو تقسیم قبلي چې لک جز راغله او نو لګنه راغله اجزاء بهم او افتراق بم قبلي جاءني القوم وسقوم نیم راغله او نیم ټیک او دغشن اکرم اشتريت العبد ولم يواخسله كله او استيق دي لکه دا تقسیم قبلي ښه نیم غسته نیم نه ده خجي یو قاعده شو بل قاعده ده کله چې ضمیر مرفوع متصل تاکید کې ضمیر مرفوع متصل تاکید کې بنفس یا بعین سره اول به ضمیر منفصل سره تاکید کې اله به اول مینس کې به ضمیر منفصل راوړي لنډه ده کله چې تاکید راوړي د چا ضمیر مرفوع متصل اول به تاکید کې په ضمیر مرفوع منفصل باندې لکه مثال بدون ضربت انت ضربت نفسك تا وهل کړي دي ستا نفس کړي نفسك دا تاکید دی ښا نه نه دي صحیح کله به صحیح چې مینس کې ضمیر منفصل هم راوړي ضربت انت نفسك په نه شولې به مخکې راځي وس ثم بدل دریم نمبر په توابع کې بدل له تعریف د بدل بکو یو او اقسام د بدل بسره د مثالونو بیان کو دو بس تق قصیدی او به بد کفینا ولې څو قیدی بیان کو نو وقت شوتا بدل هغه تابع تویل کیږي یو چې مقصود بنسبت کې به هم دا وی دوا بس د قدوا اجزای په تعریف کې دي هغه تابع تویل کیږي چې کوم مقصود وین بنسبت کې د فعل نسبت فاعل ته یا د خبر نسبت مبتدا ته دي نسبت کې به مقصود مطبوعی نه بلکې څوک به تابع د مطبوع باسي توتیا او تمهید وی هکله دي سری اورور نوم دی زید زید ته ملک جاءني زید الک زید راغله او خالمي اخوک اورور دي څه دي د زید څه توتیا او تمهید مقصود اخوک دي پدن لګي وای شو کنه نو بس دغه دوا اجزا تعریف کې هغه تابع ته ویلې کېږي او چې مقصود بنسبت کې به هم دای مضمون پوهه شولې به اصطلاح دا چې کوم تابع دی هغه ته بدل وي او کوم چې مطبوع دی هغه ته مبدل منه وي به ووري لغوي تعریف مینه دی کړي بدل په لغت کې ایوست ویلې کېږي او به اصطلاح کې هغه تابع ته ویلې کېږي چې مقصود بنسبت کې هم دا وی تابع تبدل مضبوط مبدل منه دا اول با شو ته وګورئ اسوم بدل زر خونه ملګي او تابع استغه تابع دي که مقصود بنسبت او باشد چې مقصود بنسبت کې به هم دای به دویم نمبر ما ول څلور اقسام بیانېږي یو تبدل کل وی یو تبدل البعض وی یو تبدل احتمال وی یو تبدل غلط وی تدې خو ګوره چې صحیح پوهې شي اسانه خبرې دي بدل کل چاته ویل کېږي چې د بدل او د مبدل منه مفهوم یو وي دې آسان تعریف دی جاءني زید زید راغلی دی زید د ورور دی زید نه مراد د زید جثه ده اخوک اورور دی د دینه مراد د زید جثه ده نو د زید مفهوم د زید جثه او د اخوک مفهوم د دوړ یو شو کنه دا ډیر لن تعبیر دی چې مفهوم د بدل او مفهوم د مبدل منه یو وي کده سی وي
چې مدلول د بدل او مبدلول د مبدل منه یو زید چې بچا دلالت کوي خو کوم پی کوي او که کتاب بتر زیوه بدل کل چاته وي چې مدلول د بدل بینه مدلول د مبدل منه وي هما کا مطلب یې ده نو وای نه شوی او ته وره او دویم نمبر کوم یو دی بدل البعض دې تعریف تاسو لږ متوجه شئ چې مفهوم د بدل شي کنه دا د مبدل منه د مفهوم جزوي مبدل منه کی مفهوم کل وی او بدل کې مفهوم جزوي ضربت زیدن زید می وهالو رأسه سر می ولوالو نزید کل بدن او رأسه جز پوه شوی تعریف معنی مفهوم د بدل چی دا د مبدل منه د مفهوم جزوي مدلول د بدل چی دا د مبدل منه د مدلول جزوي کتاب کې څه وایي مدلول د بدل چی جز د مبدل منه وي تو شو دوا دریم نمبر دی بدل احتمال چاته وایي چې مفهوم د بدل نه کل په کل مفهوم د مبدل منه وي څنګه چې بدل کولو او نه د مبدل منه د مفهوم جزوي نه کل وي نه جزوي بلکې مبدل منه چې دی کنه دا غي مفهوم دا مشتمل وي د بدل په مفهوم باندې مبدل منه مدلول چی بدل مدلول چی دا متعلق وي تعلق وي د چا سره تعلق وي د مبدل منه د مدلول سره صلب زید زید راخل شو صوبه کپڑی نو مفهوم او مدلول د مبدل منه زید دی او مفهوم او مدلول د کپڑو چې دی کپڑی دی صوب معنی کپڑی او کپڑی زید مشتمل له په کپڑو باندې هغه طرف به وایا او یا کپڑی متعلق دی زید پورې نو څنګه به چې مدلول او مفهوم د بدل د متعلق وي د مفهوم او د مدلول د مبدل منه سره نه کل وی نه جزوي بلکې متعلق وي یا مفهوم او مدلول د مبدل منه چې دی او مشتمل وي او مفهوم او مدلول د بدل باندې بدل غلط هغه بدل ته ویل کیږي چې په دې کې استدراک کوشي د غلطي جاني زید راغله عمرو او زید نه عمر راغله وای شي په تو غره وبدل برچار قسم بدل الكل وبدل الاشتمال وبدل الغلط وبدل البعض بدل الكل تعریف انست اغده کمدلولش چې د دې مدلول مبدل منه باشد بینه مدلول د مبدل منه وی لکه جاءني زید اخوک مفهوم د زید مفهوم د اخوک مدلول د زید مدلول د اخوک یو دی وبدل البعض انست اغده کمدلولش چې مدلول د بدل چی جزء مبدل منه باشد دا جزوی د مفهوم او د مدلول د مبدل منه لکه ضرب زید زید وهل شو دې مدلول او مفهوم کل بدن د زید دی راس او سر وهل شو دلته جز بدن دی وبدل الاشتمال انس د هغه دی ک مدلولش چې مدلول د بدل چی متعلق دا متعلق وي بمبدل منه د مبدل منه د مدلول او مفهوم سره متعلق بمبدل منه باشد هغه سره متعلق وي چون صلیب زید ثوبه زراخ کله شو زید کپڑی نو ثوبه دې مفهوم چې دا متعلق دی زید سره ترکیب می ولونه کو جاءني فعل زید مبدل منه اخوک مضاف مضاف الیه بدل سره د مبدل منه نه فاعل د جاء دی بل مثال کې ضرب زید ضرب فعل مجهول زید مبدل منه رأس مضاف مضاف الیه بدل دا نائب فاعل د ضرب او دی مثال کې صلبا فعل مجهول زید مبدل منه صوب مضاف مضاف الیه بدل سره د مبدل منه نه نائب فاعل د صلبا وبدل الغلط انس دا غده کې بعد از غلط چې پس د غلطینا بلفظی دیگر یاد کونه په بل لفظ سره یاد شي کوم چې صحیح وي لکه مررت برجل نمړه حمار سره نه خرو تاسو به شولې تعریف وشو تقسیم وشو دوا نو وسیلګي قواعد و اوري وته خجي
اول قاعده بګی دا ده چې بدل او مبدل منه دواړه معرفي مراد لري شي دواړه نکره مراد لري شي دو صورته مبدل منه نکره وی او بدل معرفه وی دا مراد لري شي څو شو درې او برعکس مبدل منه معرفه وی او بدل نکره وی دا مراد لري شي څلور صورته یو قاعده دویمه قاعده دا کوم څلورم صورت دی دا به ال صحیح وي چې مبدل منه معرفه وي او بدل نکره وي دا به ال صحیح وي دا څلورم صورتو چې کله صفت هم چې کله صفت د بدل مراشي به الفاظ دیگر که مبدل منه معرفه وا او بدل نکره وا نو ضروری ده چې صفت دم د بدل راغلی وجدا د چې اصل په بدل مبدل منه کې څوک دی بدل له هلته مبدل منه معرفه ده خاص معین معنی دلالت کوي او بدل نکره ده خو کمزور شو صفت راول سنه تخصیص خو یو کی لکه ناسیه کاذبه څنګه بن ناسیه الله په فرمای بن ناسیه معرفه ده ناسیه بدل نکره ده خو صفت راغله ده کاذبه دو قاعده دریم دواړه اسم ظاهر هم راځي دواړه اسم ضمیر هم راځي مبدل منه ضمیر بدل اسم ظاهر درې مبدل منه اسم ظاهر بدل ضمیر هم راځي البته دا خو می نفسي هغه صورتونه جوړ کړه څو جوړ شو څلور شو ورپسې واوره اسم ظاهر چې دا بدل د ضمیر نه نشرات تللی په بدل کل کې دا څلورمه قاعده جوړه کړي بس دواړه معرفي دواړه نکري او مختلف دار ازیو او به مر قاعده ویلا وسوي دواړه اسم ظاهر دواړه ضمیرونه یو اسم ظاهر بل ضمیر دام راتلی شي البته څلورمه قاعده چې کله مبدل منه اسم ظاهر ضمیرو مبدل منه څو ضمیرو او بدل اسم ظاهر راتللو نو بدل کلی نشی راتللی د ځینې شي کېدلی چې په بدل کل کې یار اوس آسان مو چې بدل کل کې مبدل منه ضمیر وي او بدل بکی اسم ظاهر وي ها یو صورت کې دام کې دی شي چې مبدل منه ضمیر وي د غایب او بدل اسم ظاهر وي سیده خو چې مبدل منه ضمیر وي د متکلم مبدل منه ضمیر وي د صوت مخاطب او به دی بدل راشي اسم ظاهر راشي نشرات لري او وجه سره ځکه بدل اسم ظاهر په حکم د غیب کی تاسو ته پته را په حکم د چا کی غیب کې نو بس مبدل منه چې دی کاغذ ضمیر د غیب خو واستک شو او کاغذ ضمیر د مخاطب به خو مفهوم د دوړ یو نه جوړیږي کاغذ ضمیر د متکلم مفهوم د دوړ به او نه جوړیږي خبر حل مخکې راځي چارم عطب بحرف عطب بحرف سره معطوف یادی نو بلدی تعریف کو او بس دی کی نور څه دی کړي به زمره ویلي دي چې حرف عطب د بارله سروپ دی هغه مور پسې فصل کې دریم فصل کې بیانې کی او یو اصطلاحي ولا بیان کړي دا بس نو کوم جوړو بس ته ویلې شو درې خبرې بکی دي تعریف دی او اصطلاح دا او به ور پسې حروف د سودی ام اجمالا بیان کړي تعریف یو وره عطب خپل معنی د میلان او اصطلاحي تعریف هغه تابع ته ویل کیږي یو چې مقصود به نسبت کې سره د مطبوع نه وي مقصود به نسبت کې دا هم وي مطبوع به هم وي سره بدل بار شول ته صرف تابع دلته تابع او مطبوع دواړه دي هغه تابع ته ویل کیږي یو چې مقصود بنسبت کې با سره د مطبوع وي یعنی دا بم یو مطبوع وي جان زید و عمرو مجیئت کی مقصود زید او عمر دواړه دي دواړه رال چهارم عطف بحرف او تابع استغه تابع دي کې مقصود باشد بنسبت چې مقصود بنسبت کی وي با مطبوع سره د مطبوع نه به
دې بار لس حروف دي حرف عطف لس حروف دي ان شاء الله اور دین بس کم فصل لدی کنا دریم فصل کې به بیانو بعد از حرف عطف دا بس حرف عطف نه دی د څلور د دریم جز کا دا غ تابع تویلی کی یو چې مقصود به نسبت کې دا سره د مطبوع نوی دوا او بس د حرف عطف نبوي درې چونجانی زید و عمرو وحروف عطف د حروف عطف چې دي د لستی در فصل سوم یاد کونیم دا به دریم فصل کې یادو ان شاء الله تعالی نو اجمالی بیان هم وشو او ما ویل اصطلاح به بیانو نو اصطلاح تاسو دا مو پیژنئ چې دې کې تابع ته معطوف ویل کېږي او مطبوع ته معطوف علیه ویل کېږي او دویمه اصطلاح دا ده چې حرف عطف دې ته عطف نسق هم ویل کېږي نسق معنی د ترتیب او په دې کې بعضې حروفو کې ترتیب وي لکه فا د جاءني زید فعمر اول زید دی بیا عمر جاءني زید ثم عمر اول زید دی بیا وروسته پسې امر دی اور عطف نسق نیز گویندې ته عطف نسق هم ویل کېږي پنځم نمبر عطف بیان اخیره اچھا جی دی معطوف علیہ کې تاسو یو څو قاعدې واورئ خجی اول قاعده دا مشهور قاعده کله چې عطف د اسم ظاهر کېږي په ضمیر مرفوع متصل باندې کله چې اسم ظاهر معطوف وي او عطف کېږي په ضمیر مرفوع متصل باندې یعنی ضمیر مرفوع متصل معطوف علیه وي نو دغه ضمیر مرفوع متصل اول تاکید کې په ضمیر مرفوع منفصل باندې لکه څنګه چې موږ په تاکید کې ولا ویلو دسی به وایو ضربت وزید زید به تو معنی عطف کې ډایرک بلکې سبب ضربت انا وزید ضربت فعل تو مؤکد انا تاکید مؤکد سره د تاکید نه معطوف علیه بشي او حرف عطف زید معطوف دا ټول به فاعل شي خو نه شری به البته که فصل راغلو لکه ضربت اليوم وزید به تاکید په منفصل معنی ضرورت نشته وته کې ټیک دا وکني کوم ټیک دا خو که فصل نو راغله د معطوف مفتوح علیه ترمنځ نبی ضروری ده چې د ضمیری مرفوع متصل تاکید وکي په ضمیر مرفوع منفصل باندې بل قاعده ده چې کله عطف کې په ضمیر مجرور متصل باندې مررت بکا کمانه اسم ظاهر عطف کې کله چې عطف د اسم ظاهر راځي په ضمیری مجرور متصل باندې اعاده د حرف جر بکې مررت بکا وزید مررت بکا وبزید خني درنه کو چې کله عطف کیږي د اسم ظاهر په ضمیر مجرور متصل باندې اعاده د حرف جر بکو دریم نمبر د معطوف چی کنه دا په حکم د معطوف علیه کی سمانا معطوف په حکم د معطوف علیه کی که معطوف علیه خبر جمله و نو ضمیر په کی ضروری کنه نو معطوف کې هم ضمیر ضروری که معطوف علیه د چا صفت او جمله و ضمیر په کی ضروری کنه دا شاندې کې هم وي څو شو درې قاعده صدرمه قاعده مشهوره قاعده چې کله دوه عاملان وي او دو معمولانی او تغواړي چې حرف عطف سره زد وشي عطف کم په دغه دو معمولانو باندې یو به یو عطف کم بل عطف کم ور دو عاملان دي یو اده یو باده دا دو عاملان دي به دا غو دواړو بیل معمول دي د عامل جاده او د عامل داده تغواړي چې بده جا او بدا باندې زد و نور عطف کما عطف نه دی جایز د دوو عاملینو چې مختلف عاملین وي داغي مختلف معمولات شي باغې باندې دوا نشه عطف کوله هيو صورت کې شي چې مجرور مقدم وي لکه فی الدار زید والحجره عمرو تسوغرا فی الدار دي کې حرف فی الدار زید د دو شي نه دی یو دار دی یو زید دی دا دو معمول دي یو د فی دی فی الدار او بل کې ابتداء عامل له یو کې ابتداء عامل له
معمولان دو دي یو دار دی بل زید دی عاملان هم دو دی یو فی دی یو عامل معنوي دی خو مجرور مقدم دی کنه اوس په دې معنی دو نور رتب کول شي په دې دواړو معمولین معنی فی الدار زید والحجرتی دار معنی شو او امرون په زید معنی شو به دا جایز دی بدن لګي ورسه دی کنه راشي دغه څلور قیدی پوره دي ښه پنځم عطف بیان بس دې تعریف کو نور په کې سنشتره دغه تابع ته ویل کېږي یو چې صفت بنوي اول قسم یادای اب نبی دوا او مدبوب واضحی درې هغه تابع ته ویل کېږي یو چې صفت بنوي دوا خپل مدبوب واضحی درې عطف بیان او تابع استغه تابع دی غیر صفت چې صفت نوي که مدبور روشن گردان چې مدبوب واضحی به دا تابع چې ده کنه دا بکلا اسم علم وی واضح وي او دا مدبوب کنیت وی اب غیر واضحی نو دا به واضح کی او کله به برعکس وی دا مدبوب چې دا به اسم علم وی واضح بنی دا کنیت تابع به کنیت وی دا به دا غیر ډیر واضحی لنډه دا هغه څوک به تابع جوړي هغه څوک چې ډیر واضحی کاغه اسم علم او کاغه کنیت ځینې خلک په اسم علم ډیر مشهوري او ځینې خلک په کنیت مشهور وي نرسیبه لکه جاءني عبد الله راله الک عبد الله څوک دی ابن عمر مې ډیر مشهور دی خیرم دی کنه او ځینې څوک په عالم مشهور وي چون اقسم بالله ابو حفص قسم په الله باندې ابو حفص خوړلې وسبب څوک نه پیژني ډېر دا کنیت دی عمرو حضرت عمر یادو نو بسم الله مشهور دی دا کم صورت کې وقتی کې باغ صورت کې بعالم مشهور تر باشد چې په عالم باندې زیات مشهور وي اقسم فعل بالله جاری مجرور متعلق تر اقسم پوری ابو مضاف حفص مضاف الیه دا مبین او عمرو مبین او بیان عطف بیان یا مبین دا ټول مبین سره د مبین فاعل اقسم دوی مثال جاءني زید ابو عمرو وردلت کنیت معنی زید مشهور دی زید راغلی زید څوک دی ابو عمر یادو مکنه یار جاء فعل یاد متکلم مفعول به زید مبین ابو عمرو مضاف مضاف الیه مبین بیان ابو شریک فاعل د جاء وقتی کی باغ وخت کی بکنیت مشهور تر باشد چې بکنیت معنی زید مشهور وي عربی عبارت به وایو ډېر نه وخت خو نه دی صحیح ده